سلام، خسته نباشین. انشالله که جور صحتمند و سر حال باشین. بازم خوش هستم که من فرشته ازمی در خدمت شما خوبان قرار دارم و امروز تصمیم دارم یک گزارش و یک برنامه کاملا متفاوت داشته باشم. خب کاملا متفاوت به این معنا که امروز تصمیم دارم با یک قهرمان قهرمانی که واقعا قابل افتخار است، قهرمانیشان افتخار ما هستند، افتخار ما تنهانی از تمام هموطنان عزیز از کشور عزیز ما افغانستان، قهرمانی که توسط موترسایکل چندین کشور را عبور کردن و با بسیار زحمات و جنجال ها خود را رساندن به افغانستان عزیز، به مرکز کابل جان. خب تصمیم دارم که قصه های شیرینش را، گفتنی هایش را داشته باشم، ای که از چندین کشور عبور کردن به کابل جان رسیدن، با چی مشکلات مواجه شدن، چی احساس دارن، چی گفتنی دارن، چی قصه های شیرین دارن، صحبت هایشان همه داشته باشم. انشالله که تا پایین برنامه مرا همراه باشه. دیدون که سنگم چه په پایل کې اداونه وکړه، از زنن راغلی ما دی او اتل دی او قهرمان دی دوته چې موټرسکل په سر سو هیوادون ته سفر کړ، بل اخر رسیدل د افغانستان ته خپل هیواد ته. نو خواږی خبرې، خواږی خاطرې به ورسره ولرم. نو ان شاء الله چې دی لیدونه خوان واخلی، مطمئنه ما چې دې خبرونه لیدونه خوان واخلی. نو هیله مند یم چې تر پای سره ملوسی خپل جبه نه به واورو خبرې اترې او خواږی قصې چې څنګه وکولای شو چې د آلمان نه او کابل جان ته رسیدلې، څه خبرې ساتري لري. نو سلامونه، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې که سروغ او جوړ اوسه. د ما سلامونه دم د افغانستان ټول هیوادوالو ته، څه خارج کې دي څه داخل کې دي، ټول ته د ورسیږي. خدای دې که زه ټول روغ او جوړ اوسي او اختر په خیر تیر کړی اوسي. نو بیا هم دا تېر اختر ټول ته بیا مبارکي وایم، تاسو ته مبارکي وایم. کور ودان ستاسو راغلی ښه راغلاست. سلامت اوسئ، ډېره مننه ستاسو هم کور ودان. نو تاسو ځان کده معرفي کړئ مکمل نو. زما نوم عبدالله ده، میاخیل یم، میازاده مې تخلص ده. او زه همدا کابل کې پیدا شوی یم، خو اصل کې موږ د پکتیا یو او اوسیدونکي کابل کې وو. او تقریبا څلور څلوېښت کاله کېږي چې زه وتلی یم د افغانستانه، څه زیات کم. نو دغه وطن ته راغلو، یا دوه واره داسې په موټرسکل راغلم، راغلی یم څو واره وطن ته، او دغه سفرونه م په موټرسکل وکړه. ډېره مننه. لومړنۍ پوښتنه به مې دا وي، میاخیل صاحب، البته میازاده، بله چې څو کلن یې؟ زه څلور شپېته کلو یم. څلور شپېته؟ څو کاله کېږي چې ورزش کوي؟ ورزش والا د ورزش خو تقریبا د حساب کړه ټول عمر ورزش، دغه څوارلس کلري نه مونږ لږ ورزش کړی ده. او د موټرسکل ورزش څه ده هغه نو تقریبا سه حساب کړه چې یو څوک څلوېښت پنځه څلوېښت کاله کېږي. خو بیا د څو کاله چې ما واده وکړو بچیان واړه وو، دا څو کاله موټرسکل دا شان کوم چې نه کوو ته ورزش. نو بیا څه واړه مې د غټ څلو بیا 2006 کې مې بیا صحیح سفرونه شروع کړل. دقیق د موټرسکل ورزش څو کاله کېږي چې شروع کړی؟ دقیق 2006 نه ونیسې صحیح، ما دا موټرسکل دا ملکو ته سفرونه دا هم کړي دي. نو څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې څو د څلوېښت نه ډېر کېږي چې تاسو افغانستان نه لري وي؟ بله بله، موږ هغه وخت څه دا ترکیت په پنځه هفت کې ونو، په پنځه آخر پنځه هفت و اول د پنځه هشت کې زه د افغانستان نه وتلی یم، تر اوسه خارج کې همداسې وتلی یم. خارج کې ژوند کوي؟ البته آلمان هیواد کې. زه جرمني کې ژوند کوم. بله. جرمني کې کورنۍ سره؟ کورنۍ سره. و دویم ځل ده چې افغانستان ته راغلی؟ دا دویم ځل ده. موټرسکل پسر؟ موټرسکل پسر باندې. په دې دوه ځل کې چې آلمان موټرسکل پسر کابل ته راغلی، د دوه ځل په دوه وارې په کوم وار کې ډېر خسته شوې، په کوم وار ډېر خوندور و؟ ولا دغه سفر څه دا وار راغلو دا ډېر خوندور و. دغه ملکو باندې سره تېر شوم، دا ماته ډېر دا مې ارمان و چې دغه تاجکستان، ازبکستان و دغه چې وینم. او دا بل وار سره راغلم، ډېر وځورېدم، وخت مې کم و. زه تقریبا په
لست دولس ورزه که دلتا راقلم دا برتا پو ورزه که زبرتا جرمنی تا دارم وقت می دیر کم و باید کار تطلاله و او زد باور راقلم یا واری تر ایران راقلم پرین خودم برتا دارم جرمنی تا تقریبا 1000 کیلومتر داسه به راقلم و لارم دا ماغ ورق جولت بیاد باوری راقلم نو وقت می کم بیا ای وقت دلتا پات سوما دا دمرا وقت نسو سزد دا افغانستان دا ولایتون وینم او دا واره خوشبختانه سره راغلم د افغانستان تقریبا د ډېر سیمې ولیدلې. یعنی دا ور چې راغلی خوندور خوندور دا سفر دی؟ دا سفر مې ډېر خوندور. په هغه سفر کې څو ورځې کې ورسېدلې؟ په دې سفر کې څو ورځې کې ورسېدلې؟ هغه سفر کې تناو ما زه په تنهایی راغلم او خوشبه ورځ تقریبا سفر کوو نو په یولس دولس ورځې کې زه کابل ته راورسېدم او بیرته ستلم په ورځې کې ما یې دېجن حرکت وکړ په ورځې کې زه بیرته جرمني ته مې ځان ورسول چې په هماغه ورځ باندې چې زه ورسېدم هماغه ورځ باید ما کار کړی وی نو بیا ښه وسې ما ته یو دوه څه ویلیدم څه ډېره مې بازه خرابه ده او ستړی یم بیا دوه درې ورځې نور رخصتي راکړه وای ته ډېر ستړی د افغانستان راغلی بیا نو درې ورځې بعد مې بیا کار ته لاړم. سلامت اوسې میازاده صاحب، یعنی تاسو زموږ افتخار یاست. مونږ ستاسو په وجود باندې ویاړو. هغه قهرمانان، هغه اتلان، یوازې ته هر قهرمان باندې ویاړو. زموږ افغانان واقعا ډېر کړېدلی دي. واقعا داسې مونږ چې ګورو چې داسې د افتخار وړ کسان هم په افغانستان کې شته، واقعا خوشحالیږو. ټول افغانستان، ټول هیوادوال ستاسو په لیدو خوشحاله شو. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. ډېره مننه چې راغلئ. واقعا مونږ ستاسو په وجود ویاړو، په ټولو اتلانو، په ټول قهرمان، واقعا په داسې اتلانو چې په دې سونه سال کې غواړي یو قهرمان اوسي، یو اتل اوسي. واقعا دمه ته ډېر تجربهوره وه کله چې ما واورېدو چې تاسو موټرسکیل په سر د المان نه راغلیستئ کابل ته. واقعا ډېر تجربهوره وه ماته. کله چې انسانان مزل کوي، سفر کوي، څه په بایسکل کې، حتی تیاری کې چې هوایي سفر ولري، څومره خسته کېږي، ستړی کېږي، که درایف کی، که همداسې موټر کې چې سیټ په سر ناست یې، که نه موټر کې ناست یې، څومره خستګي احساس کوي. او ماشاءالله دې وي تاسو ته چې تاسو څومره لوی مزل درلودو، څومره لرې، او واقعا د افتخار وړ دی. مونږ ویاړو، افتخار کوو. نو که داسې خوږې قصې، که کوم خاطره، جالبه خاطره ولري چې په کوم خاطره، په کوم ستونزو مخامخ شوی، یا درته خوندوره وه او که سخته تمامه شوه، که څنګه؟ والا خاطرې خو ډېر ډېر خاطرې لرم. دغه د جرمني نه څه ما حرکت راکړی و، په د هر ملکو کې سره رسېدم، په هر ملک کې موږ خاطرې لرلم. خو زه خو تنه نه ومه دا وارې، پروسه کال زه تنه ومه. موږ اصلا څلور کسه موږ افغانستان ته راتللو، څلور کسو نه موږ په دا لاره کې شپږ کسه سولو. بیا تر دا ملکو نه سره تېرېدو، د ازبکستان نه، لکه د تاجکستان کې، تاجکستان کې زه ډېرې ښې خاطرې لرم. د خلکو نه دوی په زه بس غږېدم، ډېر احترام ماته کړی ده او دعوت کړو دو څو وارې موږ دعوت کړو دو په دوشنبې کې. پر چې دوستان هلته په جرمني کې پېژندلي وو د تاجکستان، بیا وخت سه راغله ما امتحان کړم هلته، ودره زوی ته یو زنګ ووایم. تاسو باور وکړئ چې وخت تر څو سه موږ دوشنبې ته رسېدو، یو غودې موږ ته هوټل نیولی وو او باندې مکتب آمادگی نیولی و سب مکتب بسته خار دو شنبه مکتب وگرزولو پا بس یا رقم بسونه دیست خار داد بسته خار در تخیی اگر که مکتب طول جایون ریزرف کلی و داشپک کسه ده مال پاره طول دعوت کلده بیاد و دره باره مکتب رسترانو تا دعوت کلده و دیر غطه دو مکنیت پذیرهی وکلده او دیگه جنم سا افغانستان تراغلولو داگه دیر دیر خاطره مداده سمک خنجان ته راغلو. په چې سالنګ غانه وکتلو، موږ داسې په خنجان باندې د ستاو سولو، دغه د کوه هندوکش ورته وایي، په دغه غره باندې راغللو. نو د اندراب په لاره باندې، دا لاره نو ډېره سخته لاره وه. هم دوه درې څلور واره زموږ موټرسکلونه چپه سي. زما سره بیا یو ملګری مې د تاجکستان نه راغی، هغه د ایتالیا ده او هغه د ما نه هم سن زیات ده، هغه د اووه شپېتو کلو ده او ډېر تکړه سړی دی، ډېر یو عالم سړی ده. نو هغه دغه هیله بس افغانستان ویني. او په جورجیا کې ما ته ماتله و، چې څلور ورځې په هوټل کې زما یو بل ملګری چې موږ سره هم سفر و، ترکی و، بیا هغه ما ته وویل دغسې یو دوست مې ده، نام دام د څلوېښت پنځوس کاله موټرسکل دوام ده، ښه ورزشکار ده او تجربه زیاته لري، غواړي افغانستان ته لاړ شي که خوښه دي.
مالت سبا اول پیژنم که چې څوک ده د سنیس یو څوک راولم دلته خدای نه خاص خپل وطن ته خدمت وکم او دا یو بل شي وخیزي نو بیا ټول سوانه مې دغه نم پښتنه وکړه دا بیا مې د دن د سره وغه کېدم بیا مې سو پیژن د سنات قابل د بل د سدات کوله سم سره سفر وکي بیا سفر کې ډیر یو انسان سره د ډیر په دا غرو کې یو بل سره ډېر مو کومکونه وکړه دا چاپه کېدو که عجز بکسونه په دا اووه شپېته کلنو کې په دا غره کې جګولو نو موږ سه اندراب نه اندراب ته راورسېد یو سین و دا سین کې موږ تېرېدی نه شو ماسپښین و بیا دوی دا خلکو وویل وایي دا اوبه زیاتې دي تاسو نه شئ تېرېدی تاسو باید دلته شپه وکړئ سبا لاړ شئ نو موږ حیران پاتې شو په هماغه ساعت کې هلته په موږ ګلۍ ورېدې یو دوه واړه وړکي واکسونه شته که ځوندو بیا به هغه به تاسو ته درکړم نو یغه دې موږ سره دا د چپرېم جوړه کړه دا د ګلې لاندې ګلې په موږ نه وي ریګلته کېناستل دا دوه موټر سکلونه بدل په سر هم یو لکه چادر هم لاره څاغم په سر کې کېښوده نو د دغه لاندې اوس دا ګلې خلاصه سره بیا د ملګري مې وویل وایي زه خو دلته نه څه معلومه خو زوړم وم هلې دا منځه کم یخ او چې ده مال راځه داسې پاس داسې غره کې یو کلی و دا کلي ته وختو په موټر سکلو دا کله ته سبا خاطر دا خلک راکاته سول بیا مختل سورور مګ دغه سه دلته پاتسیو کده شپې امکانات بیا ډیر د مګنه خلکو ډیر ښه پزړی وکړه د مګ ته جای راک شپې جوړې مې نه ویری کې دوی ته دا بریز د شروع سره مګ ته جو شیر برنج راته جوړ ک ډیر مزدار ته شپه مر سره تیر کړه بیا تیل تر وکړه سکسار وای سار وختي یوه د تجربه لرل وای سار وختي وب کمیږي د د ورځې وای د شپې وای دا واور نه ویلې کېږي اوبه کمې راځي سهار سه لاړ سې وختي نو اوبه یخې دي خو تاسو تېرېدی سې اوبه کمې دي بیا سهار دوه کسه د یغو دې موږ سره راغلله بیا په څلورو کسو د موټر سکلونه موږ دا د اوبو نه تقریبا تر د چین زنګنو نه اوبه جګې وې په دا چې کوم تېر کړل موټر سکلونه هم تېر کړل دا دواړو سینو نه بیا په غرو کې بند پاتې شولو هلته بیا هغه دا د کومال کومه سه د بغلان د مجاهد وو یغو د تله د خپل کورو ته اختر کورو ته تلل عاجزانه سهولې درس موږ د بکسو سره په ځینې ځای کې بدوم را ځای خچي وو سه موږ بکسونه بارونه زیات وو هغه بم کاته کوم چسکلونه بم هغه بم جکړه د بم چسکلونه خیزول یغو د سهولې د یغو د نمایل لو کلاس کوم سره کومک کو کې د عاجزانه موټر وکړو د موږ ټول بکسونه په موټر کې واچول نو غرته پاس په خیزول خا میازده سه پدر ته وایس چې خامخه د سو هیوادونو تاسو مزل کړی راغلی استی افغانستان ته یعنی سو هیوادونو تاسو عبور کړی راغلی استی او هغه دغه هیوادونو نوم کا واخلی چې کوم هیوادونو د افغان د جرمنی نه سم حرکت وکړ د څوارلسم ملک سه افغانستان ته راورسیدم څوارلس ملک تاسو عبور کړی څوارلس ملک نه تیر سلو د څوارلسم افغانستان افغانستان ته راغلو نو دا جرمنی وو بیا جرمنی نه زه اتریش ته راغلم بیا د اتریش نه سلوانیا ورته وایي تاسو هلته سلوینین ورته وایي هغه ته راغلم د هغه نه کرواتسیا ته راغلم بیا کرواتسیا نه بوزنیا ته راغلم بیا بوزنیا نه دغه سره راغلم بلغاریا ته بیا بلغاریا نه ترکیه ته راغلو بیا د ترکیه نه جورجیا ورته وایي هغه د تره ووتلو نو جورجیا نه بیا تقریبا روسیه ته راغلو بیا روسیه نه بیا قزاقستان ته راووتلو قزاقستان نه بیا موږ ازبکستان ته راغلو د ازبکستان نه تاجکستان ته بیا تاجکستان افغانستان ته راغلو دغه سوالس مې افغانستان نو دغه سفر هم دوه ویس ورځې چې څو تیر شولې په دوه ویس ورځو کې تاسو سوالس سفرونو ته مزل کړی سفر هم کړی تر څو چې افغانستان ته رسیدلی سئ بیا هم ستړی مشې په خیر راغلې درته وایس میازاده صاحب البته چې اولمپیک د خوانه تاسو څونه ستاینه کړې ده او څونه حمایت شوی استئ تاسو غوښتلی استئ که نه ولا اولمپیک نه مننه کوم بیا هم د ټولو د رئیس صاحب نه د حافظ صاحب نه معاون صاحب د اولمپیک نه او د حاجي صاحب داد محمد پاینده نه نو د غوډي نو زمانه نه کومه او د مګ رئیس صاحب د پارکور د نجیب جان میږي ډیره مننه کوم یو غوډي دغه مراسم مکتنیولې وو
د ورزشي له طرف استداد مکه د ورزش ته مکه تشویق کو د ځوانان تشویق کو به مکه یو ښه برنامه نیوله وسط په ساته د افغانستان یعنی ټول تلویزیونو کې دوی نشر کړه ده نو بیا هم د دوی نه مننه کوم چې دوی مکه ته دغه مراسم نیولی و او د مکه هدف هم دغه ده چې د افغانستان دغه د ورزش ورزشکارانو ته کوم کومک وسي او لاره جوړه کړو او بل دغه لاره د تورستانو ته چې د افغانستان ته د راتک د څه څه موټرسکل دوانان دي یا د نور ورزشکاران دي دغه یو تشویق کړو چې د تیل ورته راسي د افغانستان لپاره دا ګټې ښیي او دا زموږ هدف دی او بیا هم د دوی نه بیا مننه کړو چې موږ نه درس غټه پذیرایي کړې وه او پذیرایي نه راضي استئ ډېر راضي و موږ ته زما ملګري ته یو لوی فخر وي هغه په دا ځوان کې داسې یو څشي نه ولیدلي دا اولین وار و چې په یو ملک کې ځي او دی دومره نه د هر طرف نه څه د خلکو نه دی ډېر پذیرایي سو او څه هم د دولت د حساب د المپیک نه هغه هم ښه خاطرې لري هم ښه احساس لري او ډېر ښه احساس و ډېر ښه خاطرې لري بل اوس چیرې دی ملګری دی ملګری مې لږ بیمار ده دا څه ورځې لږ تکلیف ورته پیدا شوی عجز ستا چې دغه ویډیو ما زړه مونږه کې سره ځای کوم مال پر سارام اوسي استراحت وکړي استراحت وکړي بل الله دې ته اجر شفا ورکړي سره د ټولو مریضانو شي د مریضي په بستر کې دي خوشاله اوسي بیا سینما د چې کونړ ته لاړو دو وطن ته لاړې او تاسو وطن کونړ څنګه وو والا کونړ خسوړو ښه وای ډېر ښه و بیا لاړو د عکسونو د سره واخسر شو یګلر نه سره غلم غوښته شپات جلال آباد کې تیر کو هغه د دومره وزه خراب او د تی وای ما پورت ملګری در سره و ملګری هم در سره و د کونړ کوم ولسوالي ته لاړلې سینغاړه ته لاړې سینغاړه تم لاړو د بلات ته لاړو د بلات اسد آباد ته مرکز ته لاړو د فوت د سیمې ته بل ته د مګ دوستان دی یا مکتب ته لاړو ساغه ته مګ دوستانو د مکتب جوړ کړی دی دا یتیمان لپاره د وړو لپاره د غته ورغلو غزر کې ناستو چای مر سره خوړو یا دوانیم ته چای خو نه خو دوانه او دا د وبو د شانم سره وچکل هم دا د غژن لاړې په تاسو پکتیا تم تلې پکتیا سکال نه تل خبرو سکال لاړه تصمیم نه لري چې لاړ شي ولات پلان کې لرو ان شاء الله که قسمتو قسمت و لار بسه خود اگر ملگیر باز تا میگورم اگر ملگیر می باز جور سی جور سی انشالله جور بشی به یوزه زی سن و مجبور است بر تا دست لار سم شده داد دیو دوش بی تو کلو ده او ما سر اغلا غوانه مثل دی خیر بر تا جور تا سنه مشر ده ما دی دوش بی تو کلو ده اون ما نه تری کالا مثل ده دی به هم باید آن اکنون ملا دور تاجل شفا ور که چه سفر ملگره دیده تا به هم ور تدیر خفایی ملا او خفایی ما چه تا دیل ور نسلار چه دامه غلا پار از کوشش کم سده بانده دادن در تا افغانستان که خاطره ولری نگوانم سده در تا چملی او زم بیا بر تروانه گم تناو سما گرمیم دا گرمیم دا سنگه دا تصمیمونه وشه بده گرمی موسم کرایشه نور موسمون یعنی من یو دا نور موسمونه پسرلی څنګه خپل موسم د کار د لود څنګه نه مو خود کلنی رخصتی لرو دا وره ما رخصتی مې رخصتی کې برابر شو رخصتی مې دا وړ کې نه ولم دغه څه مکتب سرور کسو تصمیم لار افغانستان ته راسم د ټول رخصتی په هم دغه وخت کې وو دا مکسر دا رخصتی مې سره ټول یو رقم جوړ کړل سی او جاره حرکت او وړ کې وسی او وړه خدیغه چې خودم را ګرم نه دلکه دی چې دلته آلته ټول بارانونه دی په سالای چې وې سالته ټول بارانونه دی نو وړه کې به کې اواله بچي جرمني په دوه میاسه دوه نیم میاسه وړه یلته وړه دوه میاسه ته ته خو مو ټول وخت وړه ده ها میازاده صاحب تاسو تصمیم لرئ چې له خیر سره پکتیا ته هم لاړ شئ او نور ولایتونو ته هم لاړ شئ په افغانستان کې په دې درې البته سلور دې ولایتونو کې کوم ولایت د خوخی کې چې تفریح ته لاړ شي والا ولایتونه د افغانستان مې ټول خوخی غږ خو د ابل ور سره راغلم په حساب د چم راغلم د سنم د په حساب د رات نه راغلم او رات نه قندار او د سیمه غزنی او د سیمه ټول سره ولیدل سکه له خوغه طرف ته نه کیږي نو دا ور ان شاء الله دا نور افغانستان مختر جې نور تلاړو بامیان تلاړو دا نور خارو ته باندې امیر ته دا چې د دې کارونه شو د اعتماد عملګر هم بوته
دسته لارم پاگمان تلارو خارقی تلارو دسته لارو کنار ت کنار لور تلارو دو آنو شمال لور تدا دراب لور برت دیلور تدو بور مزار تدا انشالله لارسو نکارن چول قار دافان سان آرکار تان تا کو کواله لری نکن دکابلم چول سر ولی د سمره خپشه وی به افغانستان په سه هوادوالو په سه او تاسو لری څو کال کیږي چې افغانستان لری است آیا د خارج ژوند خده او کده افغانستان ژوند د ځین هوادوال ډيري هوادوال چې په سني شرایط کې غواړي چې افغانستان نوځي یعنی نو غواړي چې افغانستان کې اوسي څه وینا لري هغه کسان ته چې قاچاقي زی څه او تاسو هم داسې مزل کړی ده چې فکر وکړه چې قاچاقي راغلستی که نه ډېر مزلونه وکړل په موټرسکل کې او همدا لاره داسې فکر وکړئ چې قاچاقي راغلستی تاسو که نه هماغه کسان هغه هیوادوال چې قاچاقي زی فکر کوم چې همداسې ستونزو سره مخامخ کیږي هغه کسان چې زی ځینې ډېری کسان دي ډېری ځوانان چې په څومره ستونزې مخامخ شوي دي حتی خپل ځانونه د لاسه ورکړي دي خپل پښې د لاسه ورکړي دي خپل لاس یې د لاسه ورکړي البته ډېر په ستونزو مخامخ شوي دي خپل سر نه خپل سر نه خپل ژوند نه تېر شوي دي هغه کسان ته څه وینا لرې ولا د ما وینا دا ده څه د خوار ساته وایي خپل وطن کشمیر ده تا هغه څوک پیږي څه د عمر په نورو ملکو کې تېر کړی اوسي د وطن ارمان لري دا دا خلک دلته دي او دوی غواړي د خارج څه ده هغه فارسیوانان متل لري وایي صدای دول از دور خوش است نو هلته سړی لاړ سي هلته دموږ ځوان ماشیني ځوان ده هغه داسې په دلته خلک ټول د شپې څملاستی له موږ ته شپې تر سبا پورې موږ هلته کارونه کوو نو شپه ورځ تقریبا په کارو کې یو دغه امکانات چې موږ دلته راځو دې ته باید موږ پسنداز وکړو که یو برابر کار دوه برابره کار وکړو زه د کور ځوانم جوړ کې او دغه شوقو ته دم باید ځان اماده کړي دوستان دا کومک کړنه او دا شانس سړی کوي نو دې ته باید سړی چې اوسي شپه ورځ کار وکړي نو افغانستان د ما هیله دا ده چې افغانستان ته ټول دا ځوانانو ته ضرورت لري انشاءالله چې د خپل وطن کې باید موږ خپل وطن جوړ کړو اوس همدغسې څه ټول روان دي یو وخت خلک ټول دې لور ته باید راشي موږ امکانات دلته زیات لرو ذخایر زیات لرو یعنی د معدنیات موږ ډېر زیات لرو دغسې دې نه استفاده وسي افغانستان د دوبۍ نه هم دوه برابره ښه کیږي خو باید موږ په خپل لاسو جوړ کړو دا داسې نه کیږي چې د پردیو ته موږ امید ولرو هغه د راغله دا څلوېښت پنځوس کالو کې موږ ولیدل موږ خو افغانستان کې د جنګو کې نه وو یا د امریکایانو شوریګانو وخت کې موږ دلته نه وو خو هغه د خلکو څه لیدلي دي ویلیدل چا موږ ته څه جوړ کړو فقط خرابی موږ لیدلی ده نور چې دغو دې نه ونه لیدل که جوړ کړي مو ستي جوړ کړي صحیح موږ ته افغانستان موږ ته نه وو جوړ کړی څه د دې نه فابریکې مو بلرو زموږ خلک دلته کار وکړي نو دغه علم داسې د افغانستان تجاران دا څه خلک دي دا باید موږ ټول لاس سره یو کړو خپل وطن د آبادي لپاره دغه موږ د ټولو مسؤلیت وطن زموږ مور ده دا موږ ته ضرورت لري څه خارج کړي که څه داخل کړي څه هر څه موږ لباسه کیږي هر یو په خپل وسه باندې باید ورته موږ خپل وطن جوړ کړو او څه دغه د افغانستان ځوانان دې ته مجبور نه سي چې دې ځینې لاړ څه قاچاقي لاړ شي قاچاقي لاړ شي قاچاق او اوسو کې اردو نور هیوادونو ارمان ولري خطر کې واچي بل ډېر موږ ځان لیدلی د سټې په کښته کې په دریابو کې غرق سوي دي په سینیو کې دریابو کې بارو کې غرق سوي دي مګر څه مړی نو دا ایران پاس خدای دا بدبختی دلته وزه خلک ډیر بیکاری و دا د خدای دې کوسی دا د موږ تجاران دا فابریکی و دا ټول شان جوړ کی دا معدنونه خلاص زه خلک دا امکان د کار ولري هغه کار سر سو کار کاردار ته وس پارسی سر سو کا غلیاقت د موږ کار دا ټول خلک دې ست د مسؤلیت انجنیران دلته کراچۍ چې کېده ډیر مزه زوريګم او ډیر دردناک ده وخت څوک باید په هماغه خپل سویه باندې خپل کار باید ژوند وکړي ژوند وکړي چې افغانستان په داسې آبادي کې چې هر څوک هغه رشته ده په هماغه رشته کې خپل مسلک کې کار وکړي او افغانستان په هغه رقم آبادي کې انشاءالله بالکل بالکل سلامت اوسې میازاده صاحب درته وایي چې په کورنۍ کې څوک غړیست یې څو زامن لري زه یو زوی لرم درې لوران لرم یو زوی لري یو زوی لرم څو کلن دی زه خېبن دوه ویشت کلو ده دوه ویشت ماشاءالله ماشاءالله ډېره مننه ماشاءالله نو بیا هم بیا دا نه وکړم چې د افتخار ویاړ یاستئ
ستاسو د الله بریا په هیله استو ان شاء الله د الله تاسو ته نور توانایی درکړي چې وکولای شي چې داسې افتخار مونږ ته راوړئ مونږ هم افتخار وکړو خوشحاله شو ډیره مننه نو ستاسو د راتک هدف څه دی دلته پاتې کیږئ څو ورځې پاتې کیږئ په آینده کې څه هدف لرئ له خیره سره د هدف په اړه کوئ زما هدف دا ده څه یو خدمت څه خدمت مو کولای شو د ورزشکارانو ته د افغانستان سپورټمنانو ته دغو سره مکتبو سره اوس دا خلک تحصیل وکړي درس ووایي دغه امکانات دوی ته جوړ شي او د ورزشکارانو مونږ تشویق کړو نه د موټرسکل سواري د موټرسکل دا نور ورزشټولو ورزشکارانو ته دې سره کومک وسي دنیا ته یې معرفي کړو دغه زموږ هدف ته یو وړکی خدمت اوس کولی سه افغانستان ته مګو بلکل ستاسو په کورنۍ کې تاسو یوازې ورزش کوئ که نور ورزشکاران هم دي او ستاسو مشر زوی ورزش کوي ورزشکار دی بله ورزش زموږ ټول کې خو زما دلته وراره مې ده څه خپله المپیک کې ډېر غټ استاز ده د پارکور استاز ده چې کوي تمرینونه کوي او ښه ډېر ښه د بایسکل دوان ده په سطح افغانستان او آسیا کې ټول پېژني هغلته ناست ده د نام د خدای ډېر تکړه ده ناصر خان نومېږي ناصر جان دست در تابان سال تم استاد ورزش کاران دم فامیلی داد تم استاد حال تم آریا پخپل سات بانه ورزش کی سلام تو سه نتا سطور زمان دا هیواد ویار استی زمان ویار استی به هم باید اونا اکرم چیست استاد دل الله بریا پهیله استودیو رمانه نکور مادان به هم تا است خراغ لاست ویم نو سه تصمیم داری چه کورانه هم را ولی دلتا پا افغانستان که جوانو که کبیت لارشی سه تصمیم داری او استاسو مشر زوی ستاسو کورنۍ کله کله افغانستان ته راځي کم دی څو څلوېښت کاله کې نه دي راغلي څنګه بله واړه مې راغلي دي څو دوه درې واره دلته افغانستان ته راغلي دي زما تصمیم خو که تقاعد سمه ده ما یو څو کاله پاتې دي هلته خو په شپېته کلنۍ کې تقاعد کېږي نو کاله عمر راکړه نو زړه مې د خپل وطن ته راسو داسې بس داسې دومره مسافري مې وکړه ده خپل وطن ته وایي هر ساعت خپل وطن کشمیر ده څو ورځې خپل وطن کې تېر کړو دغه اخري عمر هم دلته تېر شي الله دې ډېر عمر درکړي زموږ ویاړ استې موږ ستاسو په وجود ویاړو ډېره مننه کور مو ودان چې موږ ته وخت راکړو باوجود د دې چې تاسو ډېر مصروف وئ بیا هم کله چې موږ اړیکې وینو تاسو انکار ونه کړ راغلو ډېره مننه کور مو ودان بیا هم باید ونه وکړو ستاسو د الله بریا په هیله استو زموږ ویاړ استې بیا هم تاسو ته خراغ لاس وایم پیغام وسه دی پیغام داده سه نمگه تاسو باید وطن ته خپل وطن ته باید خدمت وکړو دا پیغام د سمه خپل وطن ته باید خدمت وکړو سم لباسه کی ګار څو خپل توان باندې دا وطن ډیر خراب شوی ده ټول ته ضرورت لري څه د مخ خارج کې دي که داخل کې دي باید هغه موږ د وطن ته مینه ور سره وکړو خپل لاسو یې جوړ کړو دغه دا اوس د خراب وطن موږ ته اړتیا لري هر یو ته که څه ځوان ده که څه زوړ ده څه که څه هر کاره څه وسي دا هر کار ته دا وطن سرکاره وسي دا ضرورت لري څه دغه موږ د آبادي لپاره واقعا سلامت اوسئ بلکل همداسې ده ډېره مننه کور مو ودان خو وخت شېبې ولرئ ډېره مننه نو سلامت اوسئ سلامت اوسئ تاسو هم بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم ملګري ته د سلام وایه انشاءالله چې عجله شفا د ورته ورکړي الله تعالی او بیا به هم ورسره یو بله خپرونه ولرو یو ځای تاسو سره ډېره مننه کور مو ودان انشاءالله چې د سفر نه خسته شوی ونه اوسئ ستړي شوي ونه اوسئ انشاءالله بار بار سفر وکړئ راشئ همداسې موږ ته افتخار وړاندې کوي ټول هیواد ته نه یوازې موږ ته رسنیو ته ټول هیواد ته خپل هیوادوالو ته افتخار وړاندې کوي بریا مو غواړم تل مو الله کامیابه خوشحاله سوکاله لره خوشحاله ژوند ولرئ سلامت اوسئ ګران لیدونکو او ګرانو هیوادوالو خوږې خبرې خوږې خاطرې زموږ د اتل زموږ د قهرمان میازاده صاحب مو په ګډه سره واورېده نو مطمئن یم چې ستاسو د پام وړ ګرځېدل ده مطمئن یم چې دې خپرونه هم خوند اخیستې ده نو زموږ ټول ورزشکاران زموږ ټول اتلان زموږ د افتخار وړ دي او موږ پې ویاړو افتخار کوو الله دې تل خوشحاله آباد او سوکاله لري سره د ټولو هیوادوالو نو دا زما نننۍ خپرونه هیله منده یم چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلی اوسي بیا به هم یادونه وکړم چې تل دې وي افغانستان ژوندی دې وي افغانستان آزاد دې وي افغانستان آباد دې وي افغانستان
ستاسو د ټول هیواد ولولو بریا په هیله استو. ښه شپه ولرئ. الله مو ملشه.